دواړه یو وخت. دوستان عزیز برگشتیم در ادامه برنامه و بخش اطلاعات ما از حادثه شب هم واقعا خیلی یعنی بد بود، خیلی تکان دهنده بود که باز هم شهر کابل ما را یک تکان دیگه داد. بیشتر از آقای منطق میشنویم که بر ما رویداد دیشب بگوید که از چی قرار بود و چی تعداد هموطنان ما را اونجا از دست دادیم و چی تعداد اونجا زخم برداشتن. سلام بر شما، صبحتان بخیر. سلام علیکم، تاسو ته هم سهار بخیر وایم. ما د هر څه مخکې د مشرانو جرګې ټلویزیون قدمونو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. هیله ده چې د سې شنبې د ورځې سهار په خیر سره پیل کړی وي. بیا هم یو ځل بیا البته تیر ماښام 9 بجې په پلازمینه کابل کې مرکز کې یعنې د نهمې ناحیې اړوند سیمه کې دلته یو کم ده چې البته د بهرنیانو یو کم ده. تر ډیره پورې داسې په راپورونو کې ویل شوي چې دغه کم چې ده په خپله باندې کې هغه بهرنۍ شخصي موسسات اوسیږي. یعنې دا هم ویل شوي دي په راپورونو کې چې دلته دغه کمپ اوس چې کوم ده دغه کمپ تر ډیره پورې خارجیان پکې یا بهرنیان پکې نه اوسیږي، داسې یو تعداد ګردان پکې اوسیږي. البته دغه سیمه چې ده د سرکنو نهمه ناحیه د سرکنو نه لږ راوړاندې پخوانۍ او زینوی چې ورته ویلې په دغه سیمه کې دا کم ده. دلته بیګا 9 بجې تقریبا د 9 بجو شاوخوا یو موټر بم چاودنه رامنځته شوې ده. تر ډیره پورې د راپورونو له مخې داسې ویل کېږي چې دلته دغه یو دغه د کمپ البته نښه و. په دغه کې د راپورونو په اساس تر دې دمه پورې چې موږ ته رسېدلي دي 4 نفره پکې وژل شوي دي او تقریبا څه کم 100 کسان پکې ټپیان دي چې تر ډیره پورې د راپورونو په اساس باندې ویل شوي دي چې 23 نفره پکې ماشومان دي او تر ډیره پورې دغه سیمه چې ده د دغه سړک په خوا کې یعنې دغه کمپ شاته دلته کورونه هم دي. تر ډیره پورې خلک دلته اوسیږي. نو رښتیا هم مخامخ یو د تیلو ټانک ده، یعنې مرګ ژوبلی امکان ده ولري چې دغه 4 تنه نور هم د ورځې په اوږدو کې لوړه لاړه شي او پورته لاړه شي یعنې او دغه د 23 نفرې ماشومان چې ښودلي دي په دغه کې تر ډیره پورې د ماشومانو هغه صحي وضعیت نازک ښودل شوی ده، خراب ښودل شوی ده او دغه تر اوسه پورې یعنې د دغه برید مسؤلیت کومې ډلې په غاړه نه ده اخیستی. نو بیا هم هغه ویلی شو چې تر ډیره پورې د افغان ولس بیا هم د غم په ټغر باندې کېنه ډېر له شکه باندې داسې یو درانه چاودنه وله چې موږ خپله هم په همغه سیمه کې اوسیږو. کله دغه چاودنه چې رامنځته شوله نو بې له شکه چې زموږ ورسۍ د اتاقونو ورسۍ خلاص شولې. واقعا خیلی خطرناک بود چون زیادتر مسیرهایی که خیلی دور بود صدای شنیده شد و گفتن که در یک موتر جابجا شده بود. که تاسو فکر وي څه موده وړاندې په همدغه سیمه کې دنه لږ څه وړاندې په ډسپیچرۍ سیمه ورته وایي دلته هم داسې یو کمپ و. دغه کمپ په خوا کې البته یعنې هدف هم دغه کمپ و، د بهرنیانو دغه تمځای و. دلته هم د شپې دغه برید چې و بیګا څه کم 9 بجې یا 9 بجې فکس داسې و او د دې نه وړاندې چې هغه کوم برید په دغه ډسپیچرۍ کې شوی هغه هم تر ډیره پورې دغه 6:30 شاوخوا و، ماښام د شپې یعنې شپې په وخت کې و. نو هغه هم موټر بم و. نو هغه هم دغسې یو درانه چاودنه وله. د هغې هم هغه زموږ د سیمې یا موږ هلته ډېر نږدې اوسېږو سره. نو رښتیا هم هلته هغه کله چې د انفجار وشو نو وضعیت ډیر داسې کړکېچن و، تر ډیره پورې یعنی واقعا خراب و. خیلی یک حادثه دردناک است که ما شاهد چندین بار است که هستیم. خداوند کسانی که فوت کردن اونا شهید شدن خداوند اونا رو جنت فردوس نصیب کنه و با بازماندگانشان صبر جمیل و کسانی که زخمی هست خداوند اونا رو هم از درگاه خود شفا بده. خب یو بل ریپورت ده چې ډیر مهمه ریپورت هغه هم ده، البته که څه هم زه اوس دفتر ته راورسېدلم ریپورټونه ډیر زیات و خو هغه تازه ما راواخیسته چې بیګا د ټولټاکنو خپلواک کمیسیون البته دغه د پلازمینې کابل په ګډون د کوچیانو د ناحیو د ټاکنې پایلې هم اعلان کړې. البته دغه اعلان چې کېږي تقریبا څه کم 3 میاشتو ځن وروسته دغه د پلازمینې کابل د تیرو ټولټاکنو د پارلماني البته دغه ټولټاکنې نتیجه اعلانېږي. بیا دلته یو تعداد کوم کسان چې البته ویل شوي دي ټولټاکنو د خوا نه جدول هم راغلی دی چې په کومو رایو باندې کامیاب شوي دي.
نو هغه اعلان وکړ، البته ابتدایي اعلان ده، خو دې ترڅنګ داسې یو شمېر کاندیدان ادعا لري، دعوه کوي چې په دغه برخه کې په پراخ کچه باندې فساد شوی ده او تر ډېره پورې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په ناغېړۍ تورنوي، په فساد تورنوي. که څه هم دې نه مخکې دغسې واضح د شکایتونو کمیسیون داسې ځینې شکایتونه ثبت کړي وو په دغه برخه کې، د فساد په برخه کې، د اخلاقي فساد په برخه کې. دې ته ورته نورو مواردو کې هم دغسې یو څه شکایتونه ثبت شوي وو، خو اوس دغه پایلې دي چې اعلانېږي، نو البته ابتدایي پایلې دي، کیدای شي په دې کې تغییرات راشي یا رانشي، هغه بیا هم د ټول ټاکنو پورې تړاو لري. خو یو شمېر کاندیدانو ګواښ کړی ده که چېرته زموږ رایې، البته زموږ رایې سره لوبه شوې ده او زموږ رایې مد نظر نه دي نیول شوي څه که نه، نو بیا هم دغه بریا دې الله وکړي چې په هېواد کې بیا هم تر ډېره پورې دغه راتلونکی پارلمان چې کله جوړیږي او دغه نوي وکیلان چې دغه کرسۍ ته ورځي، خدای دې وکړي چې د دغو په راتګ سره په هېواد کې په رښتینې ډول سره په د صداقت نه په ډک زړه سره په یو احساس سره دغه وطن ته، دغه خاورې ته، دغه ځورېدلي ملت ته البته هغه ملي ګټو ته په پام سره د دغه هېواد څخه دفاع وکوي، تر څو وکولی شو یو په سولامیزه فضا کې موږ تاسو ژوند وکړو. دغه ریپورتونه قدرمند دوستانو سره هم شریک کړم. شما زنده باشین. واقعا موضوع خوب را اشاره کردین که انتخابات است. خدا کنه همونطور که شما گفتین کسایی که نو میاین در چوکی ها و در رأس قرار میگیرن، خدا کنه که بتانن به درستی، به صداقت، به همو حس وطن دوستی وظیفه خود انجام بدن. سپاس شما آقای وطن. دوستان عزیز، یک میان برنامه کوتاه داریم، بازم در ادامه برنامه با مهمان دیگر ما با ما باشید.